دا ځینې خلق د بل چا ولی شي مطلب مې دا دی بې وفا ولی شي داسې ناڅاپه مې رایاد ولی شي د وصال تنده مې سیوا ولی شي داسې ناڅاپه مې رایاد ولی شي د وصال تنده مې سیوا ولی شي دا وسوسې مې زړه ته ولې راځي سړی په مینه کې تباه ولی شي دا وسوسې مې زړه ته ولې راځي سړی په مینه کې تباه ولی شي ځکه وړ خوم یم نو پړ ولی شم ځکه وړ خوم یم نو پړ ولی شم زما ثواب ما ته ګناه ولی شي خدایه په دغه راز مې پوخه که لږ لمر چې راوخیږي پناه ولی شي خدایه په دغه راز مې پوخه که لږ لمر چې راوخیږي پناه ولی شي او شعر دی چې دلته ژوندي خلق څوک نه ویني خو دلته د مړو قدر پیدا ولی شي او دغه څه شعرونه چې د مودونه په عذاب هغسې یم په یو چا پسې خراب هغسې یم د مودونه په عذاب هغسې یم په یو چا پسې خراب هغسې یم ژوند د بې خوندی په کار مې نه مرګه راځه اضطراب هغسې یم ژوند د بې خوندی په کار مې نه مرګه راځه اضطراب هغسې یم لا اوس هم ستا د نوم وظیفه وایم زه روان په خپل حساب هغسې یم لا اوس هم ستا د نوم وظیفه وایم زه روان په خپل حساب هغسې یم داسې دې په زړه باندې ورید کړی یم سم کباب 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 هغسې یم داسې دې په زړه باندې ورید کړی یم سم کباب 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 هغسې یم که ستا نظر کې هېڅ نه یم سړیه د چا دپاره نایاب هغسې یم که ستا نظر کې هېڅ نه یم سړیه د چا دپاره نایاب هغسې یم یو شعر دی چې رقیب ویل اشفاقه نن به ګورو ما ویل چې حاضر جناب هغسې یم د مودونه په عذاب هغسې یم په یو چا پسې خراب هغسې یم زړه به دې نه وي خو رضا به شي زه داسې یم